سین پغاړه ناستې ماشین کې شین کې دي آی آی د سین پغاړه ناستې ماشین کې شین کې دي اونې بوټي خو ډېر دي خو زما په کې خو خشان دی السلام علیکم ویلکم ٹو اینڈ بلاگ زیمر سہیل او تاسو ګورئ اے ایس کے بلاگ یو ځل بیا د پی کے ٹی وی ټیم خوال راغلم دا وی اپیس تا او په دې چې دا ولې د دې خپناسته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسو ملګر ساسو همدر ساسو روڑ محمد اساق د پی کے ٹی وی نا امیر سہیل بھائی زمو خوال راغله د ډیر زیات خوشاله شوم د ظالم چرګ پلون د اوسه پورې ناستو زه خدایشته لاهور ته تلی و لاهور نه راغی نو ټوله شپې په ګاډي بالکل هلته کې مې په موټروی باندې ټوله شپه دغسې تېره کړې ده دون دوره پرېښودونه او خو امیر سہیل بھائی ډېر زیات زورور شو نو ده سره ګپ شپ ولګو ډېر زیات مزې وکړل خوند یې وکړو نو امیر سہیل بھائی بلې پرې چې راځي که نه نو بیا سره غوسان راوړم غوسان ډېر خیال دې دی لکه دماغ ولې ډېر ښه وي که بادام دې ورسره راوړو نو ډېره بخې لږ نور هم ورسې ټچ ټوچ ورکړه ګپ شپ مې ولګوم پوره ګاړ به راوړم نه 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 زه حقیقت وایم دا مې هسې ګپ ولګو کله نه کله که راځي منډې د مخې که سر راځي نو په هغې مونږ اعتراض نه کوو بس ګپ ولګو یو سیزم راوړه هر کله راشي جیسا ٹائم ہم راضی زموں گا دروازے کھلا بھی کچھ موجود ہی آلے آج موجود موجود نہیں ہوں نو بیا با گیلے او شکوی ڈبل نہ کے بالکل بے نہ کے ٹھیک دا او کلا نہ کلا بس اکثر زمون اپ اس کنگل یو بکے نہیں نور ہل تک یخنی ڈیرہ وا کلا گا اس یار ہل تک یخنی ڈیرہ کیا کر ہوٹل تک موسم دے کر کجی کی جنا سے اوپر واچ کم کوٹ اچھے جائے گا نا ایک دفعہ گرمی شو دا موسم ددی سے ز کا برابر دے چے ما دا جیکٹ چولیو ما ویلا اور کی گرمی بالکل ځال ته کې لاړم ته په خدای یقینو کا دومره یخنی وه او هلته کې کسان وي چې د یو میاشت نه تقریبا نور مونږ نه دی لیدلې لکه راخي جو بد پته نه لګي چې څه ټیم پرې وځي او بالکل دون دی دون ناروا یخنی چې دلته کې رالم ګرمي مو وشوله مو هلکه دا خو پته نه لګي چې صحیح حساب دی هیټرې لګېدلې دلته کې څه بوځي تقریباً حالا دیلا سکی دا بو تختی دو ہم بس چا سفر مرا ٹھنگو نبدا کو یو آز دا حساب رو لے جدے دا چر تم نے کیو جیسا ٹیم اپ ورے تا سنا سی زبا سر تو ہوا ہے کہ دیلا سوئی دا دیلا سوئی گڑی وڑی ہوئی برحال زدر جات تا تا پت جو اس دا کٹے مے رو رس ہاں بالکل ہائی گنگا سم اور اس تو میں پتہ لگی سر پٹی پٹی کی کلے چ خوب پورا نشی گنا نو بالکل انسان انتہائی گنگا سی بالکل اور ہر سے پہ بدلے گی او مزه می بالکل نشته ده صحیح خبر افغان برانه بالکل نه کې بالکل نه هغه د مونږه دا سو شپه ده ګرامه بیګا سر په دې یو هفته کې ما بیګا سر خوب کړ ها نو دې بیګا دا دې پټ کړې ته په خوب سکے دا خبر دا خوب خوب کم خشه ده وی فلی هر حال دا خو نه سګ په لګو خوب ډېر بهترین چیز ده هر چاله پکار دی هر کس له پکار دی کوشش کیږي د 8 یا 9 بجې ستو د کیږي د وخت او د وخت پاسینو سهار یاب کوي او سهار وخت مونږ کې صحت یاب بمي بل چې سو وخت پاسي مسئله مسائل مو ته ډېر ناراضي او سنت طریقه هم ده او بل هر کس له پکا چې 7-8 غنټې خوب خو دې لازمي چوي کی بالکل نو چې کوم کس خوب لګي مطلب 4-5 غنټه خوب کوي نو دی به زر بوډا کیږي صحیح خبره دا سنسي طریقه هم ده نو امیر سہیل بھائی سو وی ار د نیمې شپې تابعدار خو ماته به درځي وي 23 غنټه تابعدار د نیمې غنټه پکې مونږ غاړه دی دا سو د نیمې شپې تابعدار یم خو ماته به درځي دا وخت دا بالکل نو امیر سہیل بھائی ان شاء الله هغه به لګو
فلحال اخلیو بریک د بریک نه پس ان شاء الله بیا غفلا کو کامران سی تاسو امر اور سی دو او ستل ویما تاسو سوا کوم کوتی نه صحیح یاره جز ډیر ایمرجنسی کار دي سلو نه شوی به تاسو کوله کپات دا کنه کتون کو تاسو پات نه شو تاسو په ډیر ایمرجنسی کار به ستلی مو غره غفلا کو غټو نه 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 جی دا سوچ حقیقت کې نه دا غوډ دا تم بړې د سپګمی دا ټاله دی واه بس نوی تازه دا کدی امیرسوهیل به ډیر موږ بعد راچکر شو گپ شپ ډیر سرو کو او دا غو کیمرې مخه گپ شپ ته خلګ نور زموږ کیمرې نه بغیر کوم گپ شپ ډیر سرو کو بالکل نو کتون کو دی لګه پدې خبره نه خپګی خلګ موږ خپل گپ شپ ډیر سرو کو نو دا سر دولې سر مې جی وخت مې کوم کمزور شو او زه خو تاسو بدر جیل مېلم لګوم په وختونه خره مې خره کوم بل موټر سایکل ډیر استعمال جالی کڑی ځنګل کې بالکل عمر تیر کو اوس پن انشاء الله دے به اوس ودا کی تبا توای گا تو تبا تبا دا دا مختو دسی با دا مختو دا ما ودا نہ کولا او ما درو راڑے نہ نہ خیر وہ خبر کی بیخی وزن شتے گورا گمبور دی لگ لگ وہ گڑا گاندے گمبور دا کرو کنیا اے اسی دا گمبور دا راو دے کما گورا کو کٹوال ہی نو چور شم بے کٹا کما گورا وکا وکا سر د کباب بوٹی خو ډیر دی خو زما پک خو خشانډه ای جنا پاگل خو خو غره جنا منٹل بندنه ټول کم کله ما دنیا د انم دی واسو دا دل اس وای پکلا راکی نه جی خیال له وسو ها دې خیال دې بل شي سپګیات کا مې شابیر خو مې د بلی نه انم دی کجور مې دنیا د تر د لور نومو دا وره او زه په بل مور بل پکیا دا الله ولي و جو سمرا ونی بوټی د استاد نه یاري مونږ دی مونږه زو شو ګره زمو په خواني ساده وخت نو کنه نو خارو ترو رو شانې ترو رو کجور ترو رو دان مونږ نو یاره سو اوسه خوان وره اوسه ماډرن ماډرن نو مونږ دی ویکی یو وقار ته خلک ویکی وی یو کریزی وته وی یو ویکی برو خلک کوم موټر سایکل ویکری سایکو او ویکیا برو د خو ورغله په دنه په ناس ته باندې ولا لا جماله په ناس ته خو راځي خبرې تاسو سره کوم استر کې راوړې پټ استر یو دو نمبر جوړ شو وړې وړې جوړې کړې دي بس ویخه به سره 24 غنټې خو ما 24 غنټې استر کنه غپ لګې نه نه زه پاسول نه کوم دل دل سوچ او ها عثمان صاحب لګیاله پته نه دي څه شروع کړل د وختینا ټک ټک جوړ شو دا غره او نور سویل واڑی او نور کوسو شرٹو نہ پرنٹ کول واڑی ہاں ہاں جی گم دے نو کپ پرنٹ کول واڑو دا او گورا گفٹ پیکنگ گم موجود دے ہاں او کپ نہ دی نمبر دے 0343 6662 کو صرف واٹس اپ پہ کرے ہاں وسے خوان و کو لا دیلا سوئے بس اجازت اخلو
باقي سب فرست کلاس.